لك زيرة تبريك ده زي خو بدر تبريك ده ما خدارة توه چي تسوكي زي خو ده بدماج زوية ما زان لغر شي ما تخو بغيرة تخكاري غلی کی نزان لگر چی اسی زما دماغ ما خرابو گینی پا دی غواق یو سا پیڑا در کوم لکا دا مار وانو لیا بچه دارات اوه چی پرون سکول تا ولی نوی را غلی استا چی پرون او زما چرک تزل شوه اونو پتو تا تلیم لگ چرک مرگی می پتو لی خو یو چرک همیم گیر نکلا اخیرا کم یو چرکوٹی گیر کو ماغا میو خوڑو غلی کی نزان لگر چی غٹ بی غیرته یاره استاد جی زه خو ځان نه غیرتمن جوړو مر سړی راته بې غیرته وی خو یو چل کوم ځان نه غیرتمن جوړو ما الکه ځوانو له راځه هوټل ته ځو کنه ځان له غر شي چې اوس دې هوټل ته دننه کړمه نو څه به خورې اندک کچولې کباب مباب به خوري کنه نه تعالی مسلمان د اتوار په ورځ به اسلام آباد ته لاړ شو د طاهرخان رسټورنټ کې به دم پوخ وخورو صحیح شو ځوانو له طاهرخان سره به میلو شو ویلکم دارا تو ہے چی دا قوراک دا پارا سشی در تا روڑا ما یرا دسی چلو کا چولی روڑا زدیک دا اسو روٹے ورسر روڑا ما زان لغر کشی روٹے رو نڈی گوری روٹے ما دا کور نروڑی دا توبه توبه ستا دا کنجوسی زان لغر کشی ڈیلاک دیم دے دماغ ما خرابو زر چولی روڑا الکه ځوانو لا راځه کنه د طاهرخان هوټل ته ځو نه مړه زه خو د دې سنان دي هوټل له تلی وم او سورکړی چر مې پکې وخوړو بزمار راته ښکارې خو زه ګورو به الکه سنانه دا راته وویه چې ځوانو لا ورکوټې چرګ وخوړه او که غټه ستا دماغ ټیک دي او که نه ولې ځوانو لا چرګ مرګ زموږ هوټل کې ونه خوړو بلکې چولې وخوړې او روټې م په جیب کې روړې و صرف چولې وخوړې هغه هم د شل روپو ای ځوانو لا څومره ډوزمار دی ما ته خو ډوزه ویشتلې وه ای لکه دا خو مې ګوانډي دي ته ودرېږه دا ګاډۍ ورته ودروم ای ګوانډي روخېږه ګاډي ته ماشاءالله ځوانو لا بچې په لومبي ځل دومره هوښیار شوې چې ګوانډي ګاډۍ ته راخېږي او کنه کاکا زه خو غیرتمند یم یا ګوانډي ګاډي ته مې راوخېجولې ما ویل چې ته خوشحاله شې او زما دا خبره نوټ که چې نن سبا کې زه غیرتمند شوی یم خا چې صحیح ماته وایه بلکل ځوانو لا بچې ډېر هوښیار شوی خا اباد اوسې دا دې زما کور راورسېدو دلته ما ودرو کاکا دا دې ستا کور مخې ته مې ودرو ګاډۍ بس ځوانو لا بچې مهرباني الله دې قدر وکړه او زه لاړم ښه بچې څنګه بس یې 200 روپۍ روړه پریکې خو مې نه یې روړې که نه 200 روپۍ به راکې هو هو پریکې مې 200 روپۍ په دوکه وګټلې هو ځوانو لا بچې دا راته وایې چې نن دې کوم ښه کار کړی دی یاره بابا ما خو نن ډېر د غیرت کار کړی دی او بله دا نن سبا کې زه ډېر غیرتمند شوی یم ته خو هسې نه منې مړه ته خو بابا اوس هم ماته بې غیرته وې ولیکې نه ځان له غر کښې او دا راته وایې چې د غیرت څه کار دې کړی دی څه کارنامه دې کړې ده چې اوس ته لا ځان ته غیرتمند هم وې د غیرت کار خو مې دا کړی دی بابا چې اوس خو مې ګوانډي ځان سره د پېښور نه کلي پورې راوړو چې څنګه مې راورسو او 200 روپۍ مې هم ترې واخېستې هسې نه منې ګوره زه څومره هوښیار یم ځان له غر کښې ګوانډي سره څوک داسې کوي تا خدای غر که تا ته خو چا عقل هم نه دي خولې ځان له ورک شي او جی بابا پرون خو راته استاد جی ویلې وي چې ته ډېر غټ بې غیرته یې او استاد جی دا هم وویل چې زه حیران یم چې پلار به دې څومره بې غیرته یې ملګرو زه یم ځوانو لا غیرتمند یو څو له تیپې درته وکړم زه له تیپو سره به بیا ګور خو یو خبره مې تاسو ته کوله تاسو ته پته ده چې انسان اوده شي نو په کوم حالات کې انسان چې اوده شي نو داسې ښکاري ته به انسان د دې دنیا نه ورک شي ښه ملګرو او بله دا تاسو به اکثر داسې حالات لیدلي مطلب تاسو څوک راپاسئ په اکه وخت کې تاسو خوب وینئ مطلب دا خوب تاسو په اکه وخت کې نه وینئ مطلب اکه خوب ستا دماغ کې یو ګنټې نه سټارټ وي
که دا تاسو نه منئ نو تاسو یو ځلې خپله هم په دې باندې ټرای وکړئ.